په لاهور کې د پاکستان لومړی د شپې سفاری پیل شو. دا سفاری په زو سفاری پارک کې پیل شوی چې خلک بنا یوازې دا چې زمریانو ته نږدې ورتللی شي بلکې دوی ته به خوراک هم ورکولی شي. مونږ خلک په پنجرو والا گاڑی کې کینو او له بهره قلف کړو. زمری د شپې کتل خون کوي ځکه چې دوی د ورځې په پرتلا د شپې زیات فعال وي. د شپې سفاری د لوی اختر راهیسې پیل شوی چې لیدو لپاره خلک ورځي او ستاینې کوي. زه په لومړي ځل راغلی یم او ډېر خوند یې راکړو. زه د ځناورو سره مینه کوم نو ماته داسې ماحول او ځناور آزاد کتل خوند راکوي. په سفاری پارک کې زمریان آزاد او انسانان په پنجرو کې تړلي وي. د افریقیایي طرز دغه تفریح د خلکو لخوا خوښه کړې شوې ده. طاهر جمیل خان، مشال ریډیو، لاهور.